تكليف لسه دا دیو مجاهد روحانی عالم دعوتگر شخصیت دیات په حق لبان دی راتول شویو چې دی هغه قدردانی وکو او دی هغه نیکی کارنامه هغه تاریخ چې هغه خپل راتلونکي نسلونو ته پرېښی ده د هغې یادونه وکړو او دا د دې په خاطر نه چې موږ د کوم بدعت را ژوندي کول کوو بلکې د دې په خاطر باندې چې موږ د خپلو اسلافو او شخصیتونو او د مجاهدینو علماو روحانینو د هغوی یاد په دې خاطر را تازه کوو چې دا راتلونکي نسلونو ته او د موږ راتلونکي بچان او اولادونه په هغې لارې باندې لاړ شي هغه لاره ورته په مخکې کیږدو کومه چې هغوی انتخاب کړې وه او د هغې په لارې په طی کولو کې هر قسمه مشکلات ګاللي وو مجاهده یې کړې وه او د ولس لپاره یوه ستره لاره پرانیستلې وه چې په دغسې یوه لرې منطقه کې که دغه شخصیتونه نه وي چې الله د هغوی په واسطه باندې خپل دین خپروي دین خلکو ته رسوي د استعمار مقابله کوي او هغه په خلکو کې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر چې اوس موږ او تاسو دې شاهدان یو چې دغه فریضه په اسلامي امت باندې دوامداره فریضه ده خدا دغسې شخصیتونو ساتلې وه اوس د حکومت دغه ته بیا داخلیږي چوکاټ ته داخلیږي چې دې لپاره وزارت جوړوي خو دغه ستره فریضه دا دغه شخصیتونو چې د افغانستان په ګوټ ګوټ کې لرې او نمره کې څوک د هغوی یادونه هم نه کوي هغوی دغه فریضه ساتلې وه نو دا باید موږ د هغوی یاد ژوندی وساتو د هغوی احسانونه ومنو د منبر د علمي او کلتوري ټولنې او هم د ننګرهار ولایت د اطلاعاتو او کلتور د ټولو اعضاو او افرادو او منصوبینو نه ډېر شکریه کوم ورسره بیا د ټول اهل علم اهل قلم او ودبا فضلا شعرا ټول نه شکریه کوم چې د هغوی ژوند ډېر اړخونه لري او د هغوی ډېر خیرونه خلکو ته رسېږي خو د هغوی خیرونو په جمله کې یو خیر دغه هم دی چې مخکې ته معلمانه وینا کې صاحب ته وفرمایل استاد سلاف صاحب ډېر جامع خبرې په لنډو الفاظو کې وکړې نو د دوی د ټولو خدماتو سره یو کار دغم دی او یو اهم کار دی بالکل یعنی یو بنیادی او په هر لحاظ باندې جامع کار دی چې دغه شان ته لکه دوی ویل چې دا ځینې نومرې کې شخصیات هم را ژوندي کوي نو دا ډېر لوی کار دی وړوکی کار نه دی هغه خلک چې د هغوی د اعتباع وړ دي هغوی را ژوندي کوي د پښتو یوه مصره ده د تصوف په دغه کې دا معنا به تاسو ټول پوهېږي پې وایي چې باران ورېږي انګړ ډنډ شو قدم زما په قدم دا راځه دننه نو دا هغه شخصیت دي چې هغوی د هغوی اتباع د هغوی پیروي دې کې د مسلمان دپاره فلاح ده صلاح ده خیر دی پکې نو دوی هغه خلکو پسې ګرځي هغه خلک ګوري لټوي دا پلټنې کوي او تحقیق ورپسې کوي نو دا شاید خو نور ډېر دي او یو پکې دغه شخصیت دی چې دلته پروت دی بسم الله الرحمن الرحيم حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه لومړی قدم کې خو زه د منبر علمي کلتوري ټولنې مننه کوم کړو دانې ورته وایم چې د داسې شخصیتونو په پاره سیمینار برابر کړو دا یقینا زمونږ ګمنام سپاهین دي هغه خلک دي چې د انګریزي ښکېلاک په وړاندې مبارزه کړې ده جهادي مبارزه کړې ده علمي مبارزه کړې ده قلمي مبارزه کړې ده د دوی هڅې او ستاینې زمونږ د ولسونو هیرې وي یوازنۍ دا ټولنه وه چې دوی دا اقدام وکړ او د دغې ګمنام سپاهي د ژوند کارنامو په اړه علمي سیمینار دایر کړ تر څو ولسونه او ځوانان راتلونکي نسلونه د ده له تاریخ خبر شي زه له دوی ته کور ودانې وایم دویم قدم کې د دوی د کورنۍ ډېره مننه کوم دا زموږ غفلت دی دا زموږ بې پروایي ده چې موږ تر اوسه خپل ځوانان له دې خبر نه کړو چې چکنور ملا صاحب څوک دی څه یې کړی دی او څنګه شخصیت تیر شوی بیا هم له دې ټولنې مننه کوم چې دا یې را خبره رابرسیره کړ او د ده په اړه باندې دا سیمینار برابر کړي دا باید نه پیل وي او نه یې پای وي
تیری پارا نور کارم پکار دی وساس تر ان شاء الله د سر خفي کړ دی دوی په دې اړه باندې دی عموما د ځوانانو دی پارا بار بار سیمینارونه برابر کو ترسوي هغه د دې برخې نه خبر شي او په دې نومیالي شخصیت او قاضي او صوفي او علمي شخصیت په اړه باندې معلومات ترلاسه کړي کور ودانې تاسو ټول ته وایم خدای خوشاله لره په عزت اوسئ منګه اطلاعات کلتور ریاست په عموم کې ان شاء الله ستاسو په چوپړ کې د ادارې کم تودي ته ورته ټول برنامه دي پر ان شاء الله زمنګ د ریاست دروازې ساس پر مخ خلاص دي هر څوک او هر کلموال هر لیکوال او هر ادیب کولای شي چې راشي په ډاډه زړه باندې موږ ته مشورې راکړي موږ ته نظرونه راکړي او خپل کم پلان او پروګرام چلري موږ سره شریک ان شاء الله موږ ور سره مکمل ولاړ یو سلام اوس زمانو مراد لایق دی د ننګرهار ولایت نو مدري ولسوالۍ د ډډکی د کلی اوسیدونکي مولا صاحب لمړانه زده کړې په خپل کلی کې او به د باسوال مولانا وسیم ګل صاحب نه لمړنۍ ابتدایي زده کړې کړې وې او له هغې نه وروسته بیا پېښور او همدارس د هندوستان په بېلابېلو سیمو کې دا خپل تحصیل درجه پوره کړله. ملا صاحب نه یوازې دا چې د ممبر او د خانقاه سړی و بلکې د جهاد په جهاد کې عملي ونډه هم اخیستې وه او د پرنګیانو په خلاف یې ډېرې غزاګانې کړې وې چې مشهورې غزاګانې درې د عقرب ډاګ وې او یوه د شب قدر په قلا باندې د خپل مرشد او پیر ملا نجم الدین اخندزاده سره په کال 1309 کې کړې وه او دغه وروسته نه درې غزاګانې شوې دی د هغې نه راوروسته په کال 1914 یا 1915 کې د عقرب ډاګ په سیمه کې کړې وې چې پرنګیانو ترې ډېری تاوانونه وراړولي وو او د هغوی په مقابل کې خپل دفاعي جنګونه کړي وو. ملا صاحب رحمت الله علیه په کال 1919 کې د خپلواکۍ جګړه چې د ډکې په سیمه کې شوې وه هغه مهال چې د دې ځای هغه کوم سرکاري سپه سالار چې سلیم احمد خان ماتې وخوړله خو ملا صاحب د شینوارو خوږیانو او مومندو په شمول لښکر راجمع کړ او انګریزي ښکېلاک سره مخامخ وجنګېده او هغوی ته یې ماتې ورکړه چې دغه په تاریخ کې د استقلال د غزا په نوم هم یاده ده. یقینا چې د دغسې غازیانو او د دغسې مخور اشخاصو د دوی هغه تاریخي حقایقو باندې رڼا اچول هغه د دوی تاریخ راژوندی کول دا د راتلونکي نسل دپاره یو ډېره ښه پانګه ده د هغوی دپاره یو ښه راتلونکی د هغوی دپاره چې کوم راتلونکی یو ښه انځور دی هغه د هغوی په مخ کې ودرېږي هغوی خپل هغه خلفاو ته او خپل مشرانو ته د هغوی هغه تېر تاریخ وریادېږي ورته او د اطلاعات او فرهنګ ریاست او دغسې فرهنګي ټولنې ته هم دا په کار دي چې دغسې هغه اشخاصو د دوی هغه مزار جوړونه د دوی په اړه باندې کتابونه د دوی په اړه لیکوالانو سره کوم مواد یې هغه راجمع کړي او هغه خپل وروسته وړاندې کړي او همدارنګه فرهنګي ټولنې چې باید د دوی په یاد کې سیمینارونه وکړي غونډې جوړې کړي نو دا د راتلونکي دور او راتلونکي نسل دپاره به یو ډېره مثبته پایله ورکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم رفیع الله دی. هډوال تخلص کوم. هم د ننګرهار ولایت اوسیدونکی یم. بیسلو ولسوالۍ او چک نه ورته مو نن راتګ د هماغې سیمینار یوه برخه ده چې موږ هلته په اول کې د سیمینار په دغه کې دا فیصله کړې وه چې موږ به اول خو د ټولو نه مخکې دا یو دغه زموږ نظر و موږ مخکې دلته راغلو چې دا سیمینار هم دلته وکړو او بعضې خلکو بیا دغه وکړو چې هلته د ډېرو خلکو تګ او دا به لږ مشکل وي نو سیمینار موږ بیا په جلال آباد کې وکړو نو موږ بیا وپتله چې بیا په آخر کې د سیمینار باید موږ چکنور ملا صاحب دپاره د خبمه مقبرې دپاره یوه دړه جوړه کړو او په هغې باندې د هغه تاریخ او هغه ټول شیان پرې ولیکل شي او هغه بیا نصب شي او هغې دپاره باید دلته موږ راشو. نو په همدې موخه دلته راغلي وو چې نن هم د جمعې ورځ ده د یولسم د عقرب دی د چکنور ملا صاحب په قبر هم د هغې داړې پرانیسته وکړله د هغه د مقبره باندې د هغه او هغه ته دعا وشوه هغه ته د خلکو او د کورنۍ خلکو نه مننه وکړه موږ هم د ټولو نه مننه کوو د ټول چکنور د خلکو نه مننه کوو الله جل دې چکنور ټول ځوانان د چکنور ملا صاحب په قدم باندې قدم واخلي او پورته کړي او د هغه په لاره دې لاړ شي. موږ غواړو چې زموږ ځوانان د خپلو اسلافو تاریخ وساتي د خپلو اسلافو هغه کارنامې سینه په سینه او خوله په خوله انتقال کړي چې تر څو د دوی یادونه د خلکو په ذهن کې پاتې شي. موږ په دې باندې ویاړو ځکه دا زموږ ویاړونه دي
ده د تاریخ هغه لویه برخه ده، هغه لوی چې لکه څنګه چې پیغمبر ابراهیم علیه السلام یو امت و، دا هم دغسې خلک دي، واړه خلک نه دي، ځکه دوی ملتونه ځان پسې روان کړي دي، ولسونه ځان پسې روان کړي، بلکې د دوی په خوله باندې، د دوی په ژبه باندې، د دوی په خوله باندې، د دوی په غږ باندې دا ولسونه او دا ملتونه چې دي، دا د انګریزانو د دې ملت په دښمنانو په مقابل کې، د اسلام د دښمنانو په مقابل کې، د وطن د دښمنانو په مقابل کې راپورته شوي دي او د هغوی مقابله کړي. او دا زمونږ هغه تاریخي ویاړونه دي چې غواړو د دې او دې ته ورته نور دغسې اشخاص چې دي هغه مونږ یاد غونډې وکړو، سیمینارونه پرې وکړو، چې زمونږ تر څو زمونږ ځوان نسل هغوی سره وتړو، د هغوی د تاریخ سره وتړو، د هغوی د کارنامو سره وتړو، د هغوی د کړنو سره وتړو، د هغوی د کړنو نه خبر کړو چې مونږ داسې اوده ملت نه یو، مونږ ویښ ملت یو، پخوا هم ویښ وو، اوس هم ویښ وو، راتلونکي هم غواړو چې خپل ځوانان ویښ وساتو. ډېره زیاته مننه. نوم مې سید امرالله امید دی او د ننګرهار ولایت د کوز کونړ اخري ولسوالۍ اوسېدونکی یم، یو وړوکی شانتي لیکوال یم. نو دلته خو نن موږ چکنور سیمې ته راغلو او د داسې یو عظیم شخص زیارت ته راغلو چې هغه هم غازی و، هم صوفي و، هم عارف و، هم عالم و، او هم زعیم و، هم مشر و، هم په قومي لحاظ باندې مطرح سړی و، مخور سړی و، هم یې په قومونو کې محبوبیت لره. نو ډېرې زیاتې ټولنیزې خوبیانې دي چې په چکناور ملا صاحب کې راټولې شوې دي. او هغه د نن نه شپږ نوي کاله مخکې د نوي کالو په عمر باندې وفات شوی، او د عقرب په نهمه باندې په جلال آباد کې د ممبر ټولنې لخوا د هغې په یاد باندې سیمینار جوړ شوی و چې په هغې کې موږ برخه والو. نو د دغسې شخصیتونو یادول، د دغو اسلافو درناوی کول، په اړه باندې غونډه جوړول، غونډه یاد غونډه جوړول یا سیمینار جوړول، دا خورا مهم دي. یو دا ده چې په حال کې اوس ټولنې ته دغه افکار، دغه فکر، دغه عرفان، دغه تصوف او دغه تشخص وړاندې کیږي. بل راتلونکي نسل په دې باندې پوهیږي چې موږ دغسې په تیر کې اسلاف لرل، مخور خلک هم لرل، او زموږ خپلواکۍ او ازادي د دغسې خلکو له برکته وه، او د وطن د خپلواکۍ یوه روحیه ورکول کیږي، د دې روحیه ورکول کیږي چې سړی څنګه په ټولنه کې یو شخصیت ځان جوړوي، او څنګه کولای شي چې د وطن د خدمت لپاره په بېلابېلو برخو کې کار او زیار وګالي. نو دغه سفر زموږ خورا مهم و. نن دلته راغلو چکنور ته، او هغه ډبرلیک چې د ممبر علمي او کلتوري ټولنې لخوا جوړ شوی و، د هغه یو پرانیستې غوندې مراسم و. نو ډېر زیات خوشحاله یم چې د دغسې یو ستر شخصیت په سیمینار کې حاضر وم، او دلته قبر ته هم راغلو او دعا هم ورته وکړو. روح یې خاد او یاد یې تازه. زما نوم وحید الله مصلح دی او لیکوال یم. نو د تاریخي شخصیتونو د نگانه خو افغانستان الحمدلله ډیر غنی دی. موږ په خپل تاریخ کې ډیر نومیالي شخصیتونه لرو، ډیر ویاړلي شخصیتونه لرو. موږ په اجتماعي لحاظ باندې، په کلتوري لحاظ باندې، د آزادۍ د مبارزې په لحاظ باندې، په علمي لحاظ باندې، په دې ټولو ډګرونو کې بېلابېل شخصیتونه لرو. د دې شخصیتونو نه یو شخصیت هغه چکنور ملا صاحب و چې دا سورج مخکې په منبر پرونو غالباً پرون په منبر علمي او کلتوري ټولنې د یاد پروګرام یې ورته نیولی و، په هغې کې بېلابېلې مقالې ولوستل شوې، بېلابېل علمي کلتوري او تاریخي شخصیتونه هغوی راغله، هغوی پرې خپل نظرونه وړاندې کړل، خپلې تبصرې پرې وکړلې. د دې نومیالي شخصیت د کورنۍ هغه زوزات او د هغوی لمسیان هغوی راغلي و، هغو پکې برخه اخیستې وه، او بېلابېلو شخصیتونو. نن چې موږ دلته راغلي وو، هغه په همدې بنیاد باندې راغلي وو چې د چکنور ملا صاحب مزار ته نزدې هغې ته دعا وکړو، او بیا د دغه تاریخي شخصیت یو یاد سلی یا یاد دړه هغه متیاره کړو، په هغې کې د چکنور ملا صاحب لنډ تاریخ، د هغه د مبارزې، د هغه د علمي شخصیت، د هغه د اجتماعي شخصیت، د هغه د آزادۍ په لار کې د هغه د مبارز شخصیت یادونه وه، په هغې کې یو هغه لیکل شوی و. موږ تاسو ټول وکتل، او دلته د کلي مشران راغلي وو،
او همدارنګه بیلابیل علمي شخصیتونه راغلي او هغو د نور ملا صاحب قبر ته یې دعا وکړله او دا دغه یادونه وځنه. نو نننۍ برنامه خو داسې وه زه د دغه د چکنور ملا صاحب په رابطه باندې دوه خبرو باندې یادونه ترکیز کوم. یو خو د افغانستان د ازادۍ په وروستۍ جګړه کې چې د انګلیس نه افغانان واخیستله د غازي امان الله خان په مشرۍ باندې، په دې کې د چکنور ملا صاحب نوم چې دی هغه ډېر ضمني تېر شوی دی. هغه خو هغه ضمني شخصیت نه و، د دې جګړې یو د فعالو شخصیتونو نه و، د ازادۍ د جګړې کله چې په شرقي محاذ کې د سالم احمد خان هغه عقب نشینی وکړله او ګوته یې په تفنګچه باندې وویشتله او بیا یې یو قسم ته شکست افغاني مبارزینو په لیکه کې ګډ شو، نو همدغه چکنور ملا صاحب و چې دا خوارې ورې ولسي لښکرې دا یې راټولې کړې، منسجمې کړلې او د مشرقي محاذ چې دی د راټینګ کړ. او که چېرته د ټله واڼۍ د نیول نه وروسته د غازي نادرشاه په مشرۍ باندې کوم لښکر هلته د انګلیس په مقابل کې جنګېدلی او هغه د راولپنډۍ د تړون په اساس باندې هغه بیرته متارکې ته اماده کړه شوی نه وی او په زور او جبر باندې متارکه پرې نه وی منل شوی، نو هغو به په کوهاټ راتله او د چکنور ملا صاحب په مشرۍ باندې دا لښکرې به همدغسې په تورخم او په لواړ کې او همداسې په پېښور باندې به ورتله او دا منطقه به ټول د افغانستان تاریخي افغانستان حاکمې حیثیې چې وي دا به بیرته لاس راغلی وی. خو متاسفانه هغسې ونه شو. خو د دې جګړې د یو اساسي محاذ کې د چکنور ملا صاحب دغه ونډه چې وه دا ډېره ډېره مرکزي وه او ډېره د ویاړ نه ډکه وه چې د انګلیس په استعمار په مقابل کې دا راپورته شو او هغه خلا چې دی هغه دې دغه نه کړله، یعنې خلا یې پرې نه ښودله او هغه یې ډکه کړله. دویمه خبره دا ده چې دغه موږ چې کله ویو چې د ډیورنډ کرخه د دوه قومونه ایښلي دي، نو د دې قومونو د پیوستون په مسله کې د چکنور ملا صاحب رول چې و دا ډېر اساسي و. دا داسې شخصیتونه چې دا دلته په لالپورې په چکنور کې و، خو د خپل مریدان چې و د هغې قومونو کې درلودل او هغې هلته کله چې د ډیورنډ لاین کرخه رامنځته کېدله او دا کرخه کش کېدله، نو دې نه وروسته د چکنور ملا صاحب لښکرو چې دی هلته ډېرې زیاتې غذاګانې کړې دي د انګلیسي استعمار په مقابل کې. د شبقدر مشهوره تاڼه چې او مشهوره چوڼۍ هغه د خپله د چکنور ملا صاحب مریدان او خپله د ده په د غذاګانو په نتیجه کې هغه سقوط شوله او هغلته، یعنې دا داسې شخصیت و چې دا دواړه قومونه یې کوشیرول او دا یې دغه یو ځای کول او دا دا پوینټ په هغې باندې سربیره دی چې دا د ازادۍ مبارزه کوله. د ازادۍ په مبارزه کې د ده ونډه نه ضمني وه او نه سطحي وه، بلکې ډېره ژوره وه او د دوه قومونو په کوشیرولو کې د ده رول داسې و چې دا هم دلته موجود او هم هلته موجود په روحاني لحاظ باندې. دا قومونه چې پرته له قومي تړاو نه دوی په روحاني تړاو باندې سره تړلي وو او دا وسه پورې د ده یعنې دا شتون چې دی دا دې قومونو په یووالي کې ډېر مهم. زما خپله غوښتنه دا ده د نورو ټولنو نه د اطلاعات و کلتور د وزارت نه او په محلي لحاظ باندې د ننګرهار ولایت اطلاعات و کلتور، یعنې دې نه مخکې زه غوښتنه وکړم، دونه مننه کوم چې دغسې علمي شخصیتونو په ځلولو کې بیا راژوندي کولو کې او په بیا مطرح کولو کې د دوی ډېر غټه ونډه ده. نو د دې خو تینه مننه او تشکر کوو چې د منبر علمي کلتور کلتوري ټولنې سره یو ځای د ننګرهار اطلاعات و کلتور ریاست د دغه ابتکار وکړ چې په ګډه باندې دغسې یو مهمه برنامه ونیوله. نو زموږ غوښتنه خو دا ده چې دې برنامو ته دغه ورکول شي، تداوم ورکول شي او دا سلسله وار شي. په همدې ننګرهار کې مونږ یا په دې لوی ننګرهار کې مونږ ډېر شخصیتونه لرو، علامه سید جمال الدین افغان لرو، مونږ قیام الدین خادم صاحب لرو، مونږ صدیق الله رښتین صاحب لرو، مونږ استاد ګل پاچا الفت صاحب لرو، مونږ د اسلامي نهضت په سلسله کې استاد حناني هغه لرو چې د بټیکوټ ولسوالۍ او ګمنامه دی، څوک نوم سره بلد نه یي خو هغه د اسلامي ویښتیا یو ځلانده شخصیت دی، یا استاد وفي الله سمیعي د اسلامي نهضت یو ځلانده شخصیت او هغه د داود خان په کابینه کې هغه د وزیر پاتې شو، همدارنګه موسی شفیق
چې دا د ملي ویښتیا په سلسله کې یو د یو لوی شخصیت او دا خو معاصر شخصیتونه دي. دوی نه پخوا په تاریخي لحاظ موږ ډېر زیات شخصیتونه لرو، نو دا د یوې ټولنې د وس نه پورته خبره ده چې دا ټول هغوی ته ورکړي. د افغانستان په آبادۍ کې چې دا یوازې فزیکي آبادي نه ده، بلکې رواني او فکري آبادي ته ضرورت لري. نو دې فکري آبادي او همدارنګه فزیکي آبادي په سلسله کې ټول افغانان باید لاسونه سره یو کړي، ټولې ټولنې باید لاسونه سره یو کړي، او د دغه شخصیتونو په مطرح کولو د دوی په څېړلو باندې دوی نوي نسل ته باید لاره وروښي. موږ خپل ماضي ته ضرورت لرو، موږ د ماضي جوهر باید په راڼه راتلونکي کې هغه باندې موږ باید هغه جوهر ورتوی کړو. که چیرته موږ د هغې نه بې جوهره کړو، موږ د خپل تاریخ نه مشکېږو، د خپل قوم نه مشکېږو، د خپل ملت نه مشکېږو. او متاسفانه اوسنی تمدني تقابل همدا غواړي چې نوی نسل هغه د خپل ماضي نه وشکي، د خپل تاریخ نه وشکي، او یو لوی بیدیا ته خوشي کړي چې په هغه بیدیا کې هغوی بیا د نورو تمدنونو تقلید کوي، او په هغې تقلید کې دوی هر څه بیلي. نو دغه بیلات نه د ژغورلو په خاطر باندې دا د ټولو ملي ټولنو او اسلامي ټولنو ګډه دنده ده چې موږ خپل شخصیتونه کټګورایز کړو، او هر کټګوري شخصیت چې دی هغه موږ دغسې یاد کړو، د هغو یادغونډې جوړ کړو تر څو نوی نسل په هغې باندې آګاه شي. د منبر د علمي او کلتوري ټولنې د دغه کارونو نه یقینا چې موږ او فکر کوم چې افغانستان کې څوک خبرې د نامنې خبرې هغوی ټول به په دې باندې ویاړي، او هغوی به خپل سعادت به ګڼي. بلکې نو د هغې نه موږ ډېر خوشحاله یو. دا کوم دا لیک ډله چې تاسو ته ویله، لیک ډله که نه، موږ خو به لیک ډبره نه پوهیم چې ډبرلیک به مو ته ذکر کېده، خو دا نوی نوم ښه دی په هر صورت باندې، یا دا کتیبه چې کومه ده، یا شناخته. نو د دې تقریب چې کوم بلو شو، د دې بیل تاسو موږ ته اعزاز راوباخه. نو تاسو سره او هغوی سره او ستاسو امثال هم څومره چې دي چې دغه رقم باندې کوم کارونه کوي په دغه طرز باندې، نو دا د هر وخت کې د قدر دي، یو وخت کې نه دي. او لکه مخکې چې هلته خبرې وشولې چې دا ځینې خلک چې نوم ورک دي، او د هغوی نومونه څوک راژوندي کوي، او هغوی د کردار خاوندان دي، او هغوی فیصلې کړې دي، هغوی صالحین دي، او صالحین او مصلحین دي، داعیین دي، او داعیین الی الخیر دي، او داسې خلک چې څوک یادوي او د هغوی پسې ګرځي، پلټنې کوي، تحقیقات کوي، شننې کوي، دا خو نو وړ خبره نه ده. زه ډېر خوشحاله یم او تاسو ته هم خوشحاله یم، او د داسې کارونو چې په کوم ځای کې کېږي باید تقدیر شي، تمجید شي، تحسین شي. نو زه بس ما دغه خبره ده چې زه دې خوشحاله یم، او الله دې پسره، الله دې خوشحاله شي تاسو ټول، نه هغوی نه دوی نه نور نه. دا خو ډېره ارزښتمنه او ارزښتناکه خبره ده، ډېره مهمه ده، بلکې اهمه ده. نو دوی باندې خو دې ته موږ توقع لرو، دې نه توقع کېدای شي او باید وشي. د همدغه شانې کارونه، دغه شانې کردارونه تاسو یې کوئ، دغه د کلتوري ټولنې کوي، که هغه د منبر علمي ټولنه ده، که د منبر علمي او کلتوري ټولنه ده، که د ننګرهار د اطلاعات او کلتور ریاست د هغوی ټولنه ده، د هغوی ریاست دی، د هغوی اعضا دي، افراد دي، مرستالیان دي، څوک څومره چې دي. او که تاسو یې کوم ځای کې چې کار کوي، ستاسو په مجموع کې یو شی دی، یو زنجیر مختلفې کړۍ دي چې یو بل سره نښتې دي، او دا کړۍ د الله پاک دې ته د وسط ورکړي، او تاسو ته د مراد توفیق درکړي. نو دا خو یو ښکاره خبره ده چې ایمل خان مومند، ایمل خان بابا، او کو ایمل خان بادشاه، دا یو دام دی، د ویاړ پګړۍ ده، د فخر څلی دی، یو منار دی، او مینار دی، او یو دنګ او هسک او لوړ شخصیت دی. او کاشکې د هغه کوم کردار چې دی هغه هم د خاورې لاندې کېږي. دغه شانتې ما مخکې شاید چې ذکر به کړی و چې تذکر نه وي او لیکل نه وي، نو بیا خو د انبیا علیهم السلام غوندې شخصیاتو تاریخ نه وي معلوم چاته، او نوم یې حتی چې نه وي. نو که نه ایمل خان بابا چې څه کړي دي، دا کوم چې موږ ته معلوم دي، د دې نه په سلوارې کې ویم هم د هغه به ډېر څه کړي، ځان له په جهادي لحاظ باندې نه، ځان له د مغولو خلاف نه، بلکې د ملت او د امت د اتحاد لپاره، او د ولسونو د اجتماع لپاره، یو ځای کولو لپاره، نو هغوی خو ډېر کارونه کړي دي. او دغه شانتې دغه به یاد کړم، زه لالپوره کې دوست محمد خان بابا، دا هم په اوس وخت کې دا د زین خان
غازی زین خان او شهید زین خان مومن داغه لمسه ده زین خان بابا خطاسته معلوم ده چه دا احمد شاه بابا په زمانه کې احمد شاه عبدالی په زمانه کې د پلن هند په زمانه کې هغه د پنجاب گورنر پاتې شوی دی والی پاتې شوی دی هغه زمانه کې چې دا دوال پنجابونه چې اوس نن سبا کې د پاکستان په پنجاب باندې یادیږي او بل د هند پنجاب دا ټول سره یو او زین خان مومن دا غي گورنر پاتې شوی والی پاتې شوی دی نه د مملکت په اندازه باندې ساحه او منطقه او اقلیم باندې هغه الته وو خو هغې وختونو کې چې هغوی خلکو ولیدي چې احمد شاه بابا یو قسم امپراتور دی مګر دغه د اقلیم نماینده چې په دې هند کې دی او دغه د هغه د تصرف او قلمرو لاندې چې کوم خاوره ده نو که دا سړی دلته وي دا خو به بالکل به زموږ هر څه به تحت شعا واقع شي نو د هغوی په شهادت باندې هغوی ډېر خواری وکړي چې هغه شهید کړي بل اخر هغوی دې کار کې کامیاب شو الله پاک هغه ته شهادت لیکلی به وو او د هغه بیا فرزند چې و لمسی غازي دوست محمد خان بابا یا د غازي دوست محمد خان مومن هغه هم یو ډېر اجتماعي سړی و ولسي سړی و او ډېر منلی شخصیت و په لالپوري په کلي کې او د هغه زامن چې و حاکم صاحب او حکمران صاحب زما استاد حافظه دومره کمزوري ده چې زمونږ خپل هم دي ځینې وخت کې ما سره حافظه یاري نه کوي نو او د هغوی د نورو نو هغوی په خپل وخت کې یعنی نقش ادا کړی دی. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره برحمتك يا ارحم الراحمين.